قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم. جزاک الله خیر. د غونډې د پرانیستې وینا لپاره د عامې روغتیا وزارت د وقایوي طب عمومي رئیس ښاغلي ډاکټر حیدر خان حیدر ته په خورا درنښت سره بلنه ورکوو چې د خطابې میز تشریف راوړي او خپله وینا حاضرینو ته واوروي. ډاکټر حیدر خان حیدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون صدق الله العظيم. د ټولو نه مخکې د نبي علیه الصلاة والسلام مبارکه تحفه حاضرینو مجلس ته وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دوم قدم کې د افغانستان د اسلامي امارت قدرمن وزیر صاحب، قدرمن معین صاحبان، د ریاست د عامه روغتیا د وزارت محترم رئیس صاحبان او نړیواله همکاران او پلورونکي مؤسسات او د رسنیو محترمو استازو ته د کومې احترامات وړاندې کوم. ډېر خوشحال یو چې د عامه روغتیا وزارت د رهبري د تعهد د ثبوت په خاطر باندې ټوله رهبري موجوده ده. نړیوالو ته موږ خپل تعهد ښکاره کړو او ښکاره کړی ده. لکه څنګه چې د سږ کال شعار د توبرکلوز د مرضۍ د وقایې او د کنټرول شعار د انګلیسي په یو لفظ باندې زه شروع کوم چې وایي we can end tuberculosis, commit, invest and deliver. ډېر ښکلي الفاظ پکې موجود دي. اولین لفظ یې کومیټ ته الحمدلله تعهد تاسو ته اثبات ورسوله چې د عامې روغتیا وزارت محترم وزیر صاحب معین صاحبان دلته موجود دي او هر ډول همکاري ته چمتو دي. دومره خبره کول دا زه غواړم فقط د افغانستان مخکینی حالات تشریح کول غواړم. محترم وزیر صاحب او همکاران دلته موجود دي. عامه روغتیا وزارت یو وخت داسې حالات موجود وو چې موږ په ټول افغانستان کې د توبرکلوز نه کوم سنټر درلودو نه کومه دوا درلوده. زما خپله تجربې خبره ده. مریضان به راتله، افغانستان غریب ولس او خدماتو ده لکه څنګه چې نور دنیا داسې موجود نه وو.
دنیا حالات په افغانستان باندې تحمیل کړي وو موږ د اساسي روغتیایي خدمات نه محروم وو. زموږ یو ارمان دا و چې کله به داسې ورځ راشي چې د افغانستان په هر کنار کې دا خدمات موجود وي. لله الحمد په ټول افغانستان کې د توبرکلوز د مرض دپاره رایګان خدمات موجود دي. غواړم رهبري ته هم دا پیغام ورکړم، لله الحمد د افغانستان په ډیرو ولسوالیو کې هغه پیشرفته وسایل د توبرکلوز د تشخیص لپاره موږ لرو چې کله موږ مقایسه د همسایه ملکونو سره کړې ده هلته موجود نه و. زموږ د ټیم زموږ د همکارانو د رهبري هدایت او تعهد دا اثباتوي چې موږ غواړو چې خپل خدمات د ټولو نه ښه کړو. متاسفانه اوس هم موږ د ساري امراضو نه زیات مرګ وینو. نړیوالو همکارانو ته دا وایو چې د عامه روغتیا وزارت په خپله پالیسي کې چې اپډیټ نوې جوړه شوې ده موږ د ساري امراضو ته اولویت ورکړی ده. نړیوالو همکارانو زموږ غږ ده چې په دې مورد باندې چې دنیا اوس د افغانستان لاس اخلي او کومکونه کموي، تاسو زموږ نمایندګانې چې موږ لاسنیوی وکړي. انشاءالله ان قریب به داسې حالات راشي چې عامه روغتیا وزارت به په خپلو پښو درېدلی وي. خو په کم مدت کې زموږ خواهش دا ده چې زموږ سره همکاري وکړي. دوم لفظ زموږ انویسټو عامه روغتیا وزارت رهبري دې ته متحده ده چې موږ د ساري امراضو په کنټرول کې خپل کنټریبیوشن زیات کړو. او بالاخره دا تمه امید د رهبري دی چې موږ ټول خدمات هغه مظلوم مریض ته ورسوو چې دې مرض نه کړي. په دې ډیټیل ارقام باندې نظم زموږ همکاران به تاسو ته خپل ارقام د افغانستان تاسو ته ووایي چې توبرکلوز مریضي په افغانستان کې په کوم صورت باندې موجوده ده. یو ټکی بل اضافه کول غواړم چې زموږ یو خارجي سفر و یقینا زموږ د دې سیستم نه رهبري ته اطمینان ورکوم چې هغوی زموږ دا سیستم ډېر اپریشیټ کړی او هلته زما نه خاص غوښتنه کړې ده په مجلس کې چې افغانستان د توبرکلوز په مورد باندې کارکردګي ډېره ښه روانه ده. اوس چې موږ د مختلفو منابعو نه خبرېږو نو زما په تمرین کوونکو باندې غږ ده چې موږ په کم مدت کې لاسنیوی وکړي. انشاءالله ان قریب به دې حالات هم ووځو. ډېر خوشحاله یم چې دلته موږ موجود یو او هر کس خپل رسالت وپېژني. دومره کسانو راتګ رهبري موجودیت رسنیو راتګ زموږ رسالت پسې وي. موږ به څه کوو دې مجلس نه تنها یو ډپارټمنټ یو وزارت نشي کولی. زما په ټولو سکتورو وزارتونو ټول هغه ضربت ارګانونه چې په آګاهي کې له موږ سره په مشترک ډول باندې دغه رسالت مخ باندې بوځي کما حقه حق یې موږ ادا کړو. رسنۍ هم کولی شي د خپلو رسنیو د لارې نه آګاهي زیاته کړي او ټول مریضان چې مشکوک توبرکلوز ته وي زموږ مراکزو ته یې ریفر کړي تر څو چې هلته موږ په اسانه او ارزانه هغوی ته موږ وکړو. حاضرینو مجلس ته هم زما دا پیغام ده چې هیله ده چې په دې کې زموږ سره همکاري وکړي. بله خوشخبري دا ده الحمدلله زموږ هغه ارقام هغه مریضان چې زموږ سیستم ته به مراجعه نه کوله سکتور خصوصي ته به تلل ان قریب هغه ډیټا به انشاءالله د عامه روغتیا وزارت ته راځي او هغه مریضان چې زموږ ټارګیټ ته نه رسېدلو او تاسو پوهېږئ چې سکتور خصوصي د عامه روغتیا یو کومک کوونکی بخش ته د دې نه وروسته به هغه ارقام هم د عامه روغتیا وزارت ته راځي او انشاءالله هغه ټارګیټ چې دنیا موږ ته ټاکلی موږ حاصلوو. ډېره مننه تاسو توجه نه. السلام علیکم ورحمت الله. د قدرمن رئیس صاحب څخه نړۍ مننه.
د غونډې په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت د عامه روغتیا وزارت د روغتي خدماتو وړاندې کولو مرستیال ښاغلي مولوي عبدالولي حقاني صاحب څخه په خورا درنښت هیله کوو چې د دریځ مخ ته تشریف راوړي او په خپلې عالمانه وینا سره ګډونوال مستفید کړي. ښاغلی مولوي عبدالولي حقاني صاحب. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. ډېر محترم قابل قدر د عامه روغتیا محترم وزیر صاحب او محترم معین صاحب، د عامه روغتیا وزارت محترم رئیس صاحبانو، د ملي او نړیوالو روغتیايي بنسټونو محترمو استازو، د هیواد د روغتیايي خدمتونو کارکوونکو او د رسنیو محترمو استازو، نیکې هیلې او پیرزویانې مې ومنئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. خوښ یم نن په افغانستان کې د نري رنځ عامه پوهاوي په یاد غونډه کې تاسو سره ګډون کوم. نری رنځ په نړۍ کې د مړینې د لسو مخکښو لاملونو له جملې څخه یو دی او په نړۍ کې د لسو وژونکو سري ناروغیو له سببونو څخه بلل کیږي. له نري رنځ سره د مبارزې نړیوال شعار له مخې ټول هیوادوال په ځانګړې توګه هغه کسانو ته چې د ټولنې بنسټونو او سازمانونو د رهبرۍ په کچه دي وایم: هو، موږ کولی شو د ژمنې پانګونې او خدمتونو وړاندې کولو له لارې نری رنځ له منځه یوسو، تر څو وکولی شو د هیواد په کچه د نري رنځ ټولو ناروغانو ته د اړتیا وړ درملنې خدمتونه ورسوو او نری رنځ له خپلې ټولنې ختم کړو. د یادولو وړ ده چې د روغتیا نړیوال سازمان د اټکل له مخې هر کال په 100,000 کسانو کې 180 تنه په نري رنځ اخته کیږي، چې زموږ د هیواد په نفوس کې دا رقم شاوخوا 15,000 تنو ته رسیږي او د اټکل له مخې 10,000 نور کسان د دې ناروغۍ له کبله مري. د عامه روغتیا وزارت ته ونیدلی چې تیر کال د دې ناروغۍ 15,319 پیښې کشف او درملنه یې وکړي. د نري رنځ ناروغۍ په پام کې نیولو سره اړینه ده چې یا د ناروغۍ د کشف او درملنې په ټولو برخو کې لا زیاتې هڅې او هر اړخیزې همکارۍ ترسره شي. د دې تاریخي ورځې په مناسبت موږ او روغتیايي کارکوونکي د نري رنځ د له منځه وړلو
او د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلی اهدافو ته د رسیدلو لپاره په خپل ژمنې یو ځل بیا ټینګار کوو او همدارنګه په ټولو بنسټونو کورنیو او بهرنیو کاري شریکانو غږ کوم چې موږ سره په دې مبارزه کې د خپل همکارۍ د لا پیاوړي کولو لپاره په بشپړه همغږۍ کار وکړي. عامه روغتیا وزارت د لومړي ځل لپاره د نري رنځ کنټرول ملي پروګرام په 1954 کال کې د نړیوال روغتیايي سازمان په تخنیکي مرسته جوړ کړ چې د وخت په تېرېدو سره د نري رنځ د کنټرول ملي پروګرام تر اوسه په خپلو پرله پسې هڅو د پام وړ لاسته راوړنې درلودلې دي. د یادونې وړ ده چې د نري رنځ کنټرول د عامه روغتیا وزارت له مهمو لومړیتوبونو څخه دی، خو دغه وژونکې ناروغۍ کنټرول یوازې د عامه روغتیا وزارت له توان څخه بهر دی، نو په دې برخه کې هر اړخیزه همکارۍ ته اړتیا ده. زه د عامه روغتیا وزارت په اساسیتوب د ملي او نړیوالو شریکانو لکه د ایډز، نری رنځ او ملاریا سره د مبارزې نړیوال وجهي صندوق، ګلوبل فند، UNDP، د جاپان هیواد د نړیوالو همکاریو اداره جایکا، د روغتیا نړیوال سازمان WHO، GDF، ټول BPHS او PHS پلي کوونکو مؤسساتو، نورو همکارو مؤسسو او وزارتونو، خبریالانو او رسنیو او په مرکز ولایاتو کې د نري رنځ د کنټرول ملي پروګرام کارکوونکو څخه مننه او قدرداني کوم. په دې هیله چې زموږ هیڅ هیوادوال په دې ناروغۍ اخته نه شي او خپل ګران ژوند له لاسه ورنه کړي. ومن الله توفیق. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. جزاک الله خیر. د غونډې په دې برخه کې د روغتیا نړیوال سازمان د افغانستان لپاره رئیس ښاغلي ډاکټر ایډوین سنیزه ته په خورا درنښت سره بلنه ورکوو چې د سټیج مخې تشریف راوړي، خپله وینا حاضرینو ته وړاندې کړي. The esteemed delegate of WHO, Dr. Edwin Sineza, is cordially invited to approach the lectern and impart his message. Your Excellency Malwali Nuri Jalali, the Minister of Public Health, Your Excellency Malawi Abdulwali Akani, Deputy Minister of Public Health, Your Excellency Malawi Sharafa, Deputy Minister of Public Health, the officials of the Ministry of Public Health present today, my dear colleague, Mr. Stephen Rodriguez, the UNDP representative of Afghanistan, my colleagues in the UN agencies, the implementing partners, ladies and gentlemen, and distinguished guests, Salam Alaikum, and I hope everyone is having a good Ramadan so far. I would like to start by thanking His Excellency the Minister and His Excellency the Deputy Ministers for gracing this important event during their very busy schedule, as it demonstrates the commitment of the Ministry of Public Health in addressing this very important public health in Afghanistan. The World TB Day, observed every year on the March 24th, highlights the urgent need to end tuberculosis, the world's deadliest infectious disease. This day is an opportunity to raise the awareness about tuberculosis and its devastating health, social, and economic impact of people worldwide.
The theme for today's World TB Day. Yes, we can end TB. Commit, invest, deliver is a powerful call for action, bringing hope and accountability by all. Despite the progress we have made, TB continues to affect millions globally, causing severe health, social, and economic consequences. Every day, over 3,400 people die from TB, and nearly 30,000 people fall ill with this preventable and treatable disease. TB is the leading cause of death for people living with HIV and a major contributor to antimicrobial resistance. In 2023 alone, 1.25 million people lost their lives to TB, and 10.8 million people became sick with it, including 6 million men, 3.6 million women, and 1.3 million children. Moreover, multi-drug resistant TB, or MDR TB, remains a critical public health threat. Tragically, only about 2 out of 5 people with drug-resistant TB receive the treatment they need every year. The WHO Eastern Mediterranean region accounted for 8.6% of the global TB cases in 2023. This means a person is diagnosed with tuberculosis every 34 seconds, and every 6 minutes, another life tragically is lost in the making. Regrettably, in Afghanistan, we are among the countries the hardest hit by tuberculosis, and we are second highest estimated TB mortality in the world with 24 per 100,000 population, and the fourth highest TB incidence of 180 per 100,000 population in the region in 2023. Based on the estimations, Afghanistan had 10,100 TB deaths and 75,000 people falling ill with TB in 2023. What this means is that one person dies in every 52 minutes, and one person falls ill with TB every 7 minutes. In 2023. In 2024, a total of 51,300 cases of TB were reported in Afghanistan, representing a 3.3% increase from the 49,000 cases reported in 2023. What this highlights is that there are ongoing challenges in TB for us in the country, and it continues to grapple with the high incidence and mortality rates. Ladies and gentlemen, TB affects all countries and all age groups. However, it is both preventable and curable. The World TB Day is an opportunity for all of us to focus on those affected by this disease and call for the urgent action and to end TB-related suffering and deaths. As we approach World TB Day today, let us emphasize the critical role that all of us have to play, including WHO and the other partners, in driving global efforts, supporting the member states like Afghanistan in achieving the ambitious end TB targets, and ensuring universal access to life-saving, preventable, and care. On the day, WHO is calling for the actions in several key areas to ensure that the promise to end TB is fulfilled. Number one, immediate acceleration to turn secured commitments into meaningful actions. Number two, significantly increase and sustain investment to boost the global response to tuberculosis. And number three, the urgent actions to deliver commitment by swiftly adopting WHO and global guidelines on ensuring access to effective TB prevention and care. These collective actions are key to driving the TB response forward, saving lives, and achieving global TB targets. I would like to take this occasion to assure the full commitment of WHO to providing essential technical support for Afghanistan's tuberculosis response. We are closing work with all the partners and the Ministry of Public Health to reach every individual, family, communities affected by this deadly disease. Together, we can make a real difference in the fight against TB. Let us work together for a future for Afghanistan that is free of tuberculosis. I would like to end
by thanking the leadership of the Minister and the Minister of Public Health, and I also like to thank the media for your participation to this event because it is important to highlight everyone's role in fighting TB. Dari and happy Eid to everyone. Thank you so much. The esteemed delegate of the UNDP, Stephen Radikas, is cordially invited to approach the lectern and impart his message. Dr. Stephen Radikas. Assalamu alaikum, Ramadan Kareem, Your Excellency, the Minister of Public Health, Minister Malawi Noor Jalal Jalali, Excellencies, Deputy Ministers of Healthcare Provision and Deputy Minister of Administration, other senior directors in the Ministry of Public Health, my colleague, the WHO representative, Dr. Salvador, partners, guests, colleagues from the UN, ladies and gentlemen, good morning, and I'm very pleased to be here with you today to celebrate World Tuberculosis Day. This year's theme is Yes, We Can End TB. Commit, invest, and deliver. And it is a call to all of us to renew our commitment to scale up investments and to deliver the services needed by people affected by TB. As you have heard, tuberculosis remains one of the world's deadliest infectious diseases. It is preventable and it is curable, yet it has killed 1.25 million people in 2023. In Afghanistan, TB is a major public health challenge, particularly affecting vulnerable communities. Malnutrition, poverty, and displacement make people more susceptible. Women, returnees, and migrants face even greater barriers to accessing care. But there is hope, and we are collectively making progress in Afghanistan and globally. Since 2015, UNDP has been the principal recipient of the Global Fund grants in Afghanistan. Working with the Ministry of Public Health and with many other partners, we have helped to expand TB services, we have helped to strengthen laboratories, and to introduce new diagnostic tools. In 2024 alone, that was last year, UNDP, with support and contribution from donors and partners, we helped to detect and to treat more than 51,000 TB cases across all of Afghanistan. Again, UNDP has also constructed 5 programmatic management of drug-resistant tuberculosis sites, and these are in Herat, Nangarhar, Balkh, Paktia, and Kunduz. And these sites, these facilities are ګرانو لیدونکو، اوس تاسې کولی شئ د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون د ټولو چینلونو خپرونې د ملي راډیو ټلویزیون د اپلیکیشن له لارې ووینئ او واورئ. د افغانستان او نړۍ له وروستیو خبرونو ځان خبر کړئ. د افغانستان او نړۍ د سیاست، اقتصاد، اسلامي فرهنګ او ورزش وروستي خبرونه، د ملي نیوز، معارف او ملي سپورت ټولې ژوندۍ خپرونې د انټرنیټ د چټکتیا په اساس، د افغانستان ملي شریعت غږ، معارف او ترنم راډیوګانو ټولې ژوندۍ خپرونې، د راډیوي ثبت شوو خپرونو نشر، د مطالبو او انځورونو ذخیره کول،
لا بیړنیو خبرونو خبرتیا د ملي راډیو ټلویزیون اپلیکیشن د راښکته کولو لپاره د انډرایډ او یا آی او اس موبایلونو کې ګوګل پلی او یا اپ سټور ته لاړ شئ، ملي کلمه ولټوئ او د ملي راډیو ټلویزیون اپلیکیشن راښکته او نصب کړئ او یا هم لاندې بارکوډ په خپلو ګرځنده ټلیفونونو کې اسکان کړئ. د آر ټي ای له کورنۍ سره یوځای شئ. د امریکایانو شتون ټول دنیا ته ټول نه ته بالخصوص اسلامي دولتونو ته بیا افغانستان خلکو ته ولس ته ټول ته معلوم ده چې د هر قدم په خطا کې روانو، ولې دغه مشکلات چې افغانستان ته د افغانستان اقتصاد افغانستان ټول په خاورو سره خاورې کړه. په دې باندې خلک هغه یو تعداد محدوده خلک چې هغه وخت کې زمانه کې چې ورسره وي دوی سره همکاره وو هغه داسې په